په سیمه کې د ونې وو خبرونه درته زه مرسل حکیمي وړاندې کوم. لومړی هم افغانستان. د اوبو او انرژي وزارت وایي د چین GEDI شرکت مسؤلینو په افغانستان کې د 1000 میگاواټه په کچه د لمریزې برېښنا د تولید په برخه کې د پانګونې لیوالتیا څرګنده کړې او د اوبو او برېښنا وزارت له چارواکو سره یې خبرې کړي. د کابل ښاروالۍ مسؤلینو د ښاري سیمو د ښکلا او زرغونتیا په موخه د دویمې ناحیې اړوند د اسماعیل غره په لمنو کې د ارغوان ګلانو د کینولو او ویشلو کمپاین پیل کړی. افغانستان کې د خبريالانو مرکزونه وایي چې په 13 میاشتو کې د رسنیو او خبريالانو د ازادۍ د سرغړونې 106% ثبت کړي چې 3 غواخونه او 30 خبريالان نیول شوي دي. د ترکیې هوایي کرښه ترکیش ایرلاینز په 3 اونیو کې افغانستان ته خپلې الوتنې پیل کړي. خبري اژانسونه وایي د ترکیې هوایي کرښه به د مې میاشتې په 21 کابل ته خپلې الوتنې پیل کړي. اوس هم د نړۍ خبرونه. د پاکستان چلاس کې ترافیکي پیښه کې 20 کسان وژل شوي او 20 ټپیان دي. پیښه د جمعې په سهار وختي شوې. د کولمبیا ولسمشر ګوستاو پترو د دغه هیواد په پلازمینه بوګاټا کې د کارګر د ورځې په مناسبت جوړ شوې لوی غونډې ته په خبرو کې ویلي چې له اسرایل سره د ډیپلوماټیک اړیکو د پرې کولو پلان لري. هغه غزا کې روان يرغل نسل وژنه بللې. ترکیه له اسرایل سره پر غزا د اسرایلی پوځي بریدونو په تړاو هر ډول سوداګري لغوه کړې. د ترکیه چارواکي وایي دا اقدام په غزې تړانګه کې د بشري ناورین له ناوړه کېدو وروسته کړی.